3.1 منار اف ام. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الإخوة، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم دوام الصحة والسعادة وحسن التوفيق. فنشرتنا اليوم من نشرات إذاعة المنال الإسلامية نشرة اللغة العربية من كتاب العربية بين يديك، من الجزء الثالث، الوحدة الرابعة، الدرس 27. أما عنوان الدرس، نتحدث اليوم إن شاء الله مرة ثانية ونحل الأمثلة عن نائب الفاعل. عن نائب الفاعل لما نرخو قوري دونكو دا عربي جبز دا كونكو دلي رب العالمين نأميد لرم جروغ أو جول بستي خو قوري دونكو ننزمان غوستاس وخبرونا أو درس العربية بين يدي كتاب سخا دريم كتاب سلورم وحدة دا ويشتم نمبر درس دي يوات يايم نمبر صفحة دا إزت مندو بتير أخبرونا كي منغ أو تاسو نائب الفاعل دي ببارك عام خبري أو خلاصة ولاندي كريوه نن بیا دوباره هغه ته اشاره کوم. دا هغه نور سترازو د کتاب چې کوم امثله دي دا حل کو او سره تمارین ان شاء الله. خو ګوریدونکو، نائب الفاعل به باره کې منګه یو تعریف اغستیو. د دې تعریف څه دی؟ دویمه دا خبره کړې وه چې نائب الفاعل له کوم فعل سره راځي. فعل څو قسمه او دوه قسمه و. د هغه نه وروسته هم بله خبره دا کړې وه چې کله موږ داسې جمله جوړو چې په هغه کې نائب الفاعل وي، کم کم شیانو ته ضرورت دی. درې شیانو: یو، فاعل به لرې کوو، حذف کوو. دویم، د فاعل په ځای به بل څوک نائب راولو. دریم، په فعل کې به تغییر راځي. بیا کم فعل کې تغییر راځي؟ فعل ماضي، فعل مضارع کې تغییر راځي. تعریف ان څنګه کړیو؟ کتاب والا ویلو چې اسم مرفوع یحل محل الفاعل بعد حذفه. نائب الفاعل به څه وي؟ اسم به، فعل به نه، حرف به نه. مرفوع، مرفوع بوي يعني رفع قبلي يا ضم قبلي يا دارنجي بأفعال خمسة وكي يا دارنجي تثنية كي بألف نون قبلي، أسماء خمسة وكي بواو قبلي، جمع مذكر سالم كي بأم دارنجي واو قبلي. نو اسم بي مرفوع بي يحل محل الفاعل. دا اسم دا نائب الفاعل چي دا بدا فاعل بزيبان دي راغلي. كلا بدا فاعل بزيبان دي وي؟ بعد حذفه، کله چې موږ تاسو فاعل د جملې نه لرې کو، حذف کو، د هغې په ځای باندې نائب الفاعل راولو. بیا هم دا خبره کړې وه چې فعل موږ سره دوه قسمه دي. یو ته ویل کېږي فعل مبني للمعلوم، دویم ته ویل کېږي فعل مبني للمجهول. فعل مبني للمعلوم هغه فعل ته ویل کېږي چې کله د هغه سره فاعل ذکر شوی وي. که کله موږ نه څوک تپوس وکړي چې دا کوم فعل دی، معلوم دی که مجهول دی، نو موږ به ګورو که فاعل ورسره ذکر او به وایو چې دا فعل معلوم دی، ولې فاعل ورسره شته دی. که فاعل ورسره ذکر نه و، هغه ته حذف شوی او لرې شوی و، نو موږ به څه وایو چې دا فعل مجهول دی او د فاعل په ځای نائب الفاعل به پکې وي. بل هم دا خبره کړې وه، لکه د هغه مثال هم ورکړې و، کتب المدرس الدرس. دا کتب دلته اوس کوم فعل دی؟ منګه تاسو ګورو چې دې سره فاعل شته، بالکل شته. څوک دی؟ المدرس، دا سره فاعل دی. نو دې ته کوم فعل ویل کېږي؟ دې ته فعل معلوم ویل کېږي. المدرس دې ته فاعل ویل کېږي. اوس همدقه کتبه ده، منګه ته فعل مجهول جوړو. څنګه وایو؟ کتب الدرس، کتب الدرس. کتب ته اوس کوم فعل وایو؟ مجهول فعل وایو. ولې؟ ځکه فاعل ذکر نه دی، فاعل تم حذف کړی دی، پته نه لګي چې فاعل څوک دی. نو څنګه وایو؟ کتب الدرس. بیا موږ تاسو دا خبره کړې وه چې کله موږ داسې جمله جوړو چې په هغې کې فعل مجهول وي او نائب الفاعل وي، کم کم شیانو ته ضرورت راځي. چې داسې جمله موږ جوړو، باید موږ درې کاره وکړو. اول کار څه وکړو؟ فاعل به حذف کوو. چې فاعل حذف کړي، نو دغه فعل به څه شي؟ دې کې به تغییر راشي. فاعل هم حذف کړو، د فاعل په ځای به دویم څه کار وکړو؟ نائب الفاعل به راولو. نائب الفاعل به یا مفعول به وي، یا به دارنګي مجرور وي، حرف جر او اسم مجرور، یا به ظرف وي، یا به مصدر وي. که دارنګي دوه درې یو ځای راشي، اول حق د چا دی؟ مفعول به دی.
کزان تزان تراشی ما قبض سوکو نائب الفاعل به وګرځو. که مفعول به نه وي او نور دوه یو ځای راشي، مثال جار او مجرور راشي په یو جمله کې، وسره دارنګي ظرف راشي، دی وخت کې به موږ څه کوو؟ به موږ ته اختیار دی چې کم یو مخکې کوو، یا وسره مصدر راشي به اختیار دی چې کم یو نه نائب الفاعل ګرځي. دویم کار به دا وکړو. درېیم کار به څه وکړو؟ په فعل کې به تغیر راولو. اولنی چې کم فعل دی، که ماضي فعل و که مضارع فعل و، هغه کې به تغیر راځي. کتبه په ځای به څه وایو؟ کتبه. ذهب ذهب قرأ قرئ همدارنګې تر اخره پورې. اوس په دې نه پوهېږم چې آیا تغیر به څنګه راځي، په دې کې په کوم شکل باندې موږ تغیر کولی شو. نو موږ او تاسو سره درې قسمه افعال دي: ماضي افعال دي، مضارع افعال دي، همدارنګې د امر افعال دي. تغیر چې راځي صرف په دوو افعالو کې راځي، ماضي افعالو کې راځي او مضارع افعالو کې راځي. موږ کولی شو چې د ماضي فعل نه فعل مجهول جوړ کړو، د مضارع فعل نه مجهول فعل جوړ کړو. ولې؟ ځکه د دې فاعل امکان شته چې حذف شي، اما په امر کې موږ او تاسو فاعل نشو حذف کولی، نو په دې وجه باندې هغې کې مجهول نه جوړیږي. ښه، ماضي کې به څنګه جوړو؟ ماضي کې درې صورت راځي. ماضي فعل نه چې کله موږ او تاسو مجهول فعل جوړو څنګه به جوړیږي؟ درې صورت لري. یو عام صورت دی، یو قاعده په کې دا ده: ما قبل اخر ته به کسره ورکي. فعل به وګوري اخرنی حرف څه دی، د هغې نه مخکې حرف به وګوري، اما په حرف ته به کسره ورکي. هر حرف درې حرفې ځو، څلور حرفې ځو، پنځه حرفې ځو، هغه ته به کسره ورکي. دویم کار به څه وکړي؟ د هغې نه مخکې به اوس ګوري، وروسته بیا زمونږ کار نشته. هغې نه مخکې به ګوري، د ما قبل اخر حرف نه به مخکې وګوري. که متحرک حرف و، هغه ته به ضمه ورکو. که متحرک حرف و، هغه ته به ضمه ورکو. که ساکن و، په خپل حال به پرېږدو. څو مثالونه موږ وړاندې کړي وو. کتبه درې حرفیز دی که نه؟ اخرنی حرف یې څه دی؟ با دی. قاعده پکې څنګه عملي کوو، تطبیق کوو؟ ما قبل اخر یې څه دی؟ تا ده. تا له څه ورکوو؟ کسره ورکوو. هغې نه مخکې به بیا څه کوو؟ کوکچې ته متحرک و. دلته اوس کاپ دی، کاپ متحرک دی، دله به څه ورکوو؟ ضمه به ورکوو. نو څه به جوړ شي؟ کتبه. د کتبه نه به کتبه جوړ شي. کتبه معلوم فعل شو، کتبه مجهول فعل شو. کتبه موږ او تاسو په جمله کې به هغه وخت کې استعمالوو چې کله فاعل ورسره ذکر کوو. که غواړو فاعل نه ذکر کوو، نو په هغه صورت کې به بیا موږ څنګه وایو؟ کتبه مجهول فعل به ذکر کوو. بل مثال، بعثره موږ اخیستی وو. بعثره اخرنی حرف را دی، د رانه مخکې څه دی؟ تا ده. تاله کسره ورکه، زیر ورکه. هغې نه مخکې عین دی، عین څه شی دی؟ ساکن دی. او موږ خو ویلو چې ساکن به په خپل حال پرېږدي، دا په خپل حال پرېږده. هغې نه مخکې بیا څه دی؟ با ده. با باندې څه دی؟ هغې باندې فتحه ده، متحرک دی. خو چې متحرک دی، نو دې له څه ورکه؟ ضمه ورکه. ځکه چې هر متحرک ته به بیا ضمه ورکوو. نو څه به جوړ شي؟ بعثره نه به جوړ شي بعثره. بعثره بله کلمه موږ او تاسو اخیستې وه، تعلمه. تعلم اخرنی حرف میم دی، میم نه مخکې څه دی؟ لام دی. لام کسره ورکله، د هغې نه مخکې څه دی؟ بی عین دی. عین متحرک دی، بالکل متحرک دی. ضمه ورکه، ضمه ورکله. هغې نه مخکې بیا تا ده، تا بیا متحرکه ده، هغه لم ضمه ورکه. څونه حروف چې متحرک مخکې راځي، هغې له به ضمه ورکه. نو څه به جوړ شي؟ تعلم نه به جوړ شي تعلم. تعلم تام پیش، عینم پیش، لام زیر، او اخره کې میم چې دا په خپل حال پاتې شي. دارنګ استخرج. بل مثال، استخرج اخرنی حرف څه دی؟ جیم دی. غواړو چې د استخرج نه مجهول فعل جوړ کړو، څنګه به جوړو؟ اخرنی جیم دی، دا په خپل حال پرېږدو. جیم نه مخکې کوم حرف دی؟ را دی. نو دې ته ما قبل اخر ویل کېږي. دغې ما قبل اخر ته به کسره ورکو، را ته به کسره ورکو. هغې نه مخکې حروف به اوس ګورو، که متحرکو ضمه به ورکوو، پیش به ورکوو، که ساکینو په خپل حال به پرېږدو. نو مخکې تخا ده، متحرکه ده، هغې لم پیش ورکوو. هغې نه مخکې بیا تا ده، هغه متحرکه ده، هغه لم پیش ورکوو. هغې نه مخکې سین دی، هغه ساکن دی، هغه په خپل حال پرېږدو، ځکه ساکن به خپل حال پرېږدو. هغې نه مخکې حمزه ده، حمزه لم پیش ورکوو. نو درې حروف متحرک راغلل، درې واړو له ضمه ورکوو. نو استخرج نه به څه جوړ شي؟ استخرج. استخرج همدارنګه اعتمد، اعتمد، انتصر، انتصر. دا یو صورت. دویم صورت په فعل ماضي کې، کله چې موږ او تاسو فعل ماضي داسې پیدا کړو چې په فعل وزن باندې وو. فعل کې څو حروف دي؟ درې. فاعل، لام.
که یو فعلم داسې پیدا کو چې هغه هم درې حرفي زه وم، خو دا دویم حرف چې دی چې د عین مقابل کې راځي، دا دویم حرف که دا چېرته الف و د هغې طریقه به یې بدله ده. لکه مثال قال، قال د چا په وزن دی؟ د فعله په وزن دی. باع، باع د چا په وزن راځي؟ فعله په وزن راځي. صام د چا په وزن دی؟ فعله په وزن دی. دویم حرف څه دی؟ د عین مقابل کې څه راغلی؟ الف راغلی. نو که داسې فعلم پیدا کو په ماضي کې چې دویم حرف الف راغلی وي او درې حرفي فعل وي د فعله په وزن باندې راغلی، نو دغه الف بدلیږي په فعل مجهول کې یا باندې. قال کې چې دا کوم الف دی، د الف بدلو په څه باندې؟ په یا باندې. چې یا م راوړله، یا سره بیا کوم حرکت مناسب دی مخکې؟ یا سره مخکې کسره مناسبه ده. الف سره مخکې فتحه مناسبه، یا سره مخکې کسره مناسبه، او د واو سره مخکې ضمه مناسبه وي. نو قال نه به څه جوړ شي؟ الف تجیا ته بدل کو قیله، نو اول حرف له به څه ورکو؟ کسره ورکو. قیله دوه کاره به کو، الف بدلو په څه باندې؟ په یا باندې. اولنی حرف ته څه ورکو؟ کسره ورکو. قال نه به څه جوړ شي؟ قال قیله، باع بیع، صام صیم، ساق سیق. دریم صورت په فعل ماضی کې داسې و، کله چې موږ او تاسو فعل ماضی په دې وزن باندې پیدا کو چې فعله په وزن باندې فا الف عین لام، څلور حروف، اول فا بیا الف بیا عین لام، په دغه طریقه باندې فعله. لکه مثال قاتل، فا مقابل کې قاف دی، الف مقابل کې الف رالل، عین مقابل کې تا رالل، لام مقابل کې سرالل، لام رالل. قاتل فعل دی کې به څه رقم طریقه کو؟ وی دی کې چې دا کوم الف دی، دا به بدل کو په څه باندې؟ په واو باندې. که څوک تپوسو کې ولې بدلې، ځکه موږ سره قاعده دی، ځکه دا د فعله په وزن باندې راغلی دی. الف بدلو په واو باندې، چې په واو باندې بدل کو، واو سره کوم حرکت مناسب دی مخکې؟ واو سره ضمه مناسبه ده. نور به سره مقه قاعده چلو، ما قبل اخر ته به کسره ورکو. ګوره قاتل کې الف بدلو په واو باندې، ما قبل اخر څه دی؟ اخر لام دی، هغې نه مخکې تا دی، تا له به کسره ورکوم. هغې نه مخکې چې کوم حروف دی هغې له به څه ورکو؟ ضمه ورکو. قاتل قوتل، ناقش نوقش. دا خو په فعل ماضي کې چې کله موږ او تاسو د هغې نه فعل مجهول جوړو، درې صورته پکې شلو. په فعل مضارع نه به څنګه جوړو؟ د هغې طریقه څنګه ده؟ په هغې کې دوه صورته راځي. یو عام صورت دا دی، او عامه اسانه قاعده ده، هر فعل مضارع نه چې ته فعل مجهول جوړې، څه کار به کې؟ ما قبل اخر ته به فتحه ورکې، ما قبل اخر ته به فتحه ورکې، او چې کوم اولنی حرف دی هغه ته به څه ورکې؟ ضمه ورکې. دغه دوه تغییره به راولي، ما قبل اخر ته به فتحه ورکې، اولنی حرف ته به څه ورکې؟ ضمه ورکې. دینه به څه جوړ شي؟ فعل مجهول جوړ شي. یک توبو، ما قبل اخر څه دی؟ اخره کې بعد، ما قبل اخرې تا دی، صحیح شوله. دله به څه ورکو؟ فتحه ورکو. اول حرف څه دی؟ یا ده، یا له به څه ورکو؟ ضمه ورکو. څه به جوړ شي؟ یکتبو یکتبو، یتعلمو یتعلمو، یقابلو یقابلو، تر اخره پورې داسې. دویم صورت پکې څه دی؟ دویم صورت داسې دی که چېرته موږ او تاسو ما قبل اخر په فعل مضارع کې داسې پیدا کو چې هغه حرف علت واو یا یاوه. حروف علت موږ سره څو دي؟ یا حروف مده وایو، حروف مده موږ سره څو دي؟ واو الف یا دي. که فعل مضارع داسې پیدا کو چې ما قبل اخر یا واو وي، چې واو مده ورته ویل کیږي، چې واو ساکن ما قبل څه وي؟ مضموم وي، یا ساکنه ما قبل څه وي؟ کسره وي. داسې حرف هم پیدا کو. نو په دغه صورت کې قاعده موږ سره څنګه ده؟ دینه مجهول څنګه جوړو؟ دا واو بدلو په الف باندې، واو هم بدل کو په الف باندې، بیا به سره څه وکړي؟ نور به مقه د مضارع قاعده سره وچلي، ما قبل اخر ته به اوس فتحه ورکړي، واو بدل شو په الف باندې. د یقول نه څه جوړ شو؟ یقالو، اول حرف څه دی؟ یا دی، یا ته به څه ورکو؟ ضمه ورکو. یبیع یباع، یستعین، ما قبل اخر یا دی یا مده ده، یستعان، یا بدلو په څه باندې؟ په الف باندې. دا هغه دویم تغییر شو. یو تغییر هم څه وکړو په دېشه جمله کې؟ فاعل هم حذف کړو. دویم تغییر هم څه وکړو؟ فعل کې هم تغییر راوستو، ماضي کې هم یو قسم تغییر راوستو، په مضارع کې هم بل قسم تغییر راوستو.
دریم تغیر چې په فعل مجهول کې یا په دغه سې جمله کې چې راځي هغه څه ده د فاعل په ځای به نائب څنګه ټاکو او څوک به ټاکو. نائب کله به مفعول به راغلی وي، کله به مجرور راغلی وي سره د حرف جره، کله به ظرف راغلی وي، کله به جمله کې وروسته مصدر راغلی وي. یو جمله به صحیح جمله، فعل به ذکر وي، فاعل به ذکر وي، مفعول به به ذکر وي. موږ او تاسو د دقې جملې نه څه جوړو؟ مجهوله جمله جوړو. لکه مثال ضرب المدرس الطالب، ضرب المدرس الطالب، دا اوس صحیح جمله ده، معلومه جمله ده. اوس دغې جمله کې موږ درې کوم کارونه کوو. یو خو دا فاعل ته حذف کړه، المدرسو ته حذف شو. دویم کار به څه وکړي؟ اولنی فعل ته دا کې تغییر راوله. ضرب ماضی فعل ده، د هغې قاعده موږ داسې اغستې وه چې ما قبل اخر ته به کسره ورکو، ما قبل اخر را ده ضرب نو را ته به کسره ورکو. هغې نه مخکې چې کوم حرکت راځي، کوم حرف راځي متحرک، هغه ته به ضمه ورکو. څه به جوړ شي؟ ضرب، ضرب. فاعل خو حذف کړی دی، نو اوس به څه کوو؟ د فاعل په ځای به څه راوړو؟ نو وروسته موږ سره مفعول دی چې هغه څوک دی؟ الطالبه. دې مفعول نه به څه جوړو؟ دې نه به نائب الفاعل جوړ کړو. د فاعل حکم به ورته ورکړو. فاعل حکم څه دی؟ هغه مرفوع ویل کېږي، نو خیر دی دا به مرفوع وایو. الطالبه دلته منصوب دی، دلته چې اوس موږ مجهوله جمله جوړو څنګه وایو؟ ضرب الطالب. که چېرته په جمله کې مفعول به هم ذکرو، مجرور هم ذکرو، ظرف هم ذکرو، مصدر هم ذکرو، مثال بیا به څه کوو؟ اول حق د چا دی؟ اول حق د مفعول به دی. چې مفعول به ذکرو بل کس به ته نشي راوستلی، بل فعل یا بله جمله بله کلمه نشي راوستلی چې هغه نه نائب الفاعل جوړ کړي. ان که مفعول به ذکر نو او نور ذکرو بیا تا ته اختیار ده چې ار یو راولې، که ځان ته یو ذکرو بیا خو مقه راولې. ضرب المدرس الطالب، ضرب الطالب. که چېرته نائب الفاعل مؤنث نو فعل به ولا بیا څه کوي؟ هغه به موله مؤنث راولي. لکه مثال ضربت الطالبة، ضرب المدرس الطالبة، ضربت الطالبة. كفاعل چې ته تثنیه وه، د تثنیه رفع خو په الف نوم باندې راځي، نو دارنګې دلته به بیا په الف نوم باندې راولي. لکه مثال ضرب الرجلان، احترم الرجلان، ذهب الرجلان. که چېرته جمع مذکر سالم فاعل راغلی او د هغې رفع په څه باندې ده؟ په واو باندې ده. ضرب السارقون، ضرب السارقون. که چېرته دارنګې فاعل څوک راغلی؟ نائب الفاعل. اسماء خمسونه راغلی، نو په دغه صورت کې رفع په څه باندې راځي؟ په واو باندې. ضرب اخوک، ضرب اخوک، احترم اخوک. یو بل صورت داسې دی، که چېرته په یو جمله کې دوه مفعول راغلی، کله کله داسې وي په جمله کې دوه مفعول راغلی، او که په دغه صورت کې موږ فاعل حذف کړو، دغه جملې نه موږ څه جوړو؟ مبنی للمجهول جمله جوړو. په دغه کې به بیا موږ څنګه کوو؟ کم مفعول ته دواړه مفعوله به آیا نائب الفاعل ګرځو که نه؟ یو به ګرځو، کم یو به ګرځو؟ نو جواب یې څه دی؟ اولنی مفعول به چې دی ده نه به نائب الفاعل ذکر دا به جوړ کړو، او دویم مفعول به چې دی هغه به په خپل حال باندې پرېږدو. مثال کې څنګه وایو؟ منح الله الصابرين اجرا، منح الله الصابرين اجرا. وسرازو فاعل سودي الله لفظ دي، الله لفظ دي حذف كون سنبشي فمنح كبه تغيير راولو سب جول شي. منح، منح الصابرون، الصابرين ده اول مفعول لي، اجرا ده دوم مفعول لي، نو اول مفعول الصابرين دينا بنائب الفاعل جول كلاغي حكم بوركو. نو الصابرين فزي بس هو الصابرون وايو، ولي زكا جمع مذكر سالم ده دا غير رفع وو باند ده داقوس نائب الفاعل شو دا غير حكم باخلي بعد ده منغا رفع وركون سنگ بوايو. منح الصابرون دم مفعول تي ده اغو بخبل حال بريدو، منح الصابرون اجرا. يا بل اسان ساده مثال، اعطى المدرس الطالب كتابا، أعطى فعل المدرس فاعل الطالب أول مفعول، كتابا دوين مفعول شو. رازي فاعل كي حذف كو، چه فاعل مي حذف كو دوين كار بسكي، دوين كار بداو كي فعل كي تغير را ولا وس. نو أعطانا بسجول شي أعطية، أعطية ما قبل آخر طب كسر وركو، أغينا مخي متحرك طب ضم وركو. أعطية الطالب،
الطالب التا اول مفعول له دلتا بس جوش نائب الفاعل داغي حكم بوركو الطالب بوايو اعطي الطالب كتابا كتابا دا بدوين مفعول له وغرزي او يا بس ادو وايو دا مفعول به منصوب دي بلا خبرم داسي كريو كمثال مفعول به ني ادارنگي جار او مجرور راشي دي وقت نائب الفاعل بمن سغرزو صرف ام مجرور بغرزو حرف جر بو سره نوي بعض علماء وچ حرف جر او دارنگي اسم مجرور دوانه نائب الفاعل ګرځي خو بعض علما دې ترجیح ورکړل چې نه صرف باید چې مجرور اسم چې کم دی هغه به نائب الفاعل ګرځي لکه مثال نظر المدير في الامر نظر المدرس في المساله نسموایو نظر في الامر نظر في الامر نظر دا به فعل شي مجهول فعل شو في صرف حرف جر شو الامر دا نائب الفاعل واقع شو دا به من سنوايو مجرورا مجرور لفظا دا مجرور ده لفظا زكا مخي به حرف جر داخل شوي دي خو مرفوع محلا خدا محلا چه دي مرفوع دي ولي زكا دا فاعل فزيبان دي راغل فاعل مرفوع وي كلا كلا بدارنگ نائب الفاعل سواقي كيگي فاعل چه حذف شي ضرب برازي مثال صام المؤمن يوما طويلا صام المؤمن يوما طويلا المؤمن فاعل صام فعل شو المؤمن حذف كو چه حذف كو فعل كي تغيير سنگ رازي صام خو فعل ماضي دي او داخل فعل په وزن دي او دویم حرف چې د عین مقابل کې الف راغل لنو من قاعده څنګه غستې و الف بدلیږي په یا باندې په یا باندې به الف بدل کو او اول حرف ته بسور کو کسره صام نه بسجول شي صيمه صيم يوم دا يوم ضرب دا بوس نائب الفاعل واقع شي نائب الفاعل واقع شو دلتا دلتا بحكم د چاور کو د فاعل ور کو دا غي حكم صد اغه مرفوع ول کیږي دا به مرفوع ول کیږي ځکه دا غي په سیټ باندې وسره لې صيم يوم طويل صيم يوم طويل کله کله به د فاعل په ځای باندې فاعل چې حذف شي نائب الفاعل به مصدر راځي کزان تر اغلیو که مثال حرف جر مو سره او اسم مجرور مو او مصدر مو به زمون خو خله چې کم یو نسه جوړو نائب الفاعل جوړو لکه مثال من غو تاسو اغست قران کریم آیاتو فاذا نفخ في الصور نفخه واحده فعل کم یو ده مجهول فعل نفخ فاعل سده هغه حذف شوه دي همدارنګ نائب الفاعل سده في الصور دام جوړیدل شي ودلت الله رب العالمين مستر جول کړي د چاغه سره نفخه واحده اصل کې د څه دي فاذا نفخ اسرافيل في الصور نفخه واحده الت مفعول مطلق نفخه ودلت اوس من غو تاسو نائب الفاعل واقع کړي حکم ور کړي دي نو فاذا نفخ في الصور نفخه واحده قبل مساله په نائب الفاعل کې دا نائب الفاعل بکله ښکارا اسم راغلي وي ظاهر اسم به ذکر شوی به په جمله کې لکه مثال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع القلم عن ثلاثه رفع فعل مجهول له نائب الفاعل سده القلم رفع القلم اصل کې غالبا داس ویل کې رفع الله القلم الله جد کړه د قلم رفع الله القلم رفع القلم القلم نائب الفاعل واقع شو او ګور نائب الفاعل ښکارا ذکر شوی دی کله کله به نائب الفاعل سره غلی ضمیر براغلی کم ضمیر ضمیر خو موږ سره دوه قسمه دی متصل ضمیر او منفصل وې دواړه راتللی شي د متصل مثال څنګه دی لکه موږ او تاسو وایو قران کې آیات راځي احسب الناس ان يتركوا يتركوا فعل مضارع دی مبني للمجهول دی نائب الفاعل څوک دی هغه واو د جماعت دی واو د جمع لپاره چې کوم استعمال شوی دی همدا قرنګي او کریمتو دا تا چې د نائب الفاعل واقع شوی دی او کریمنا زمون عزت شوی دی او کریما الابوان او کریما دلته الف تسنیه چې د نائب الفاعل واقع شوی دی ګوره ضمیر د متصل د کلمې سره او کریمو الامراء او کریمو د امیرانو عزت کړی شوی دی خو چا کړل هغه پته نه لګي حذف دی ام دا قرنگی الفتیات الصالحات اکرمنا دنیکو جنکو سده دا غی عزت کلی شوی لی خوچا کرلی اغا تی حضب دینو دا غی پزی باندی دا نون دا نسوت چی دی داولا نائب الفاعل راغلی کلا کلا با ضمیر راغلی وی نائب الفاعل خو منفصل ضمیر براغلی لکه مثال منگو تاسو سوایو ما یکرمو الا انت ما یکرمو الا انا یا ما یکرمو الا انا او ما یکرمو الا انت
یا دارنګ لا یقدر الا انت نو انا وانت ګوره د کلمین مفصل لیکنه جدا راغلی دي نو د تسویل کې دا نائب الفاعل کله کله داسې مراد لشي وکله کله نائب الفاعل چې د اغب ضمیر په پټ ضمیر بوي چاغې ته ویل کېږي مستتر فاعل نائب الفاعل براغلی لکه څنګه چې فاعل پټ کله کله راتللی شي همدا قرنګ نائب الفاعل به ضمیر بوي او بیا کم ضمیر ښکاره به نه وي نه به کلمې سره پیوستی نه به د کلمې نه جدا وي کله مکمل به پټ وي ته بیا راوباسي معلومې به جملې ته به ګوري که د مفرد جمله وه نو هو به ورله راوباسي که دارنګې د مؤنث وه نو هیا به راوباسي هما به راوباسي که تثنیه وه یو مثال کې راځي واضح کو څنګه وایو الفاروق عمر عادل في حكمه عمر عادل في حكمه الا انه قتل الفاروق عمر عادل في حكمه عمر خطاب رضي الله تعالى عنه چدي عادل ده پخپل فیصله کی الا انه قتل خو بیا ما غصد اوجل شو نو قتل دا چا وجو اغفاعل حذف کړی دي قتل فعل مجهول لکنه مبنی للمجهول راغلی دي فاعل څوک دی فاعل پټ دی حذف شوی دی هغه موږ تاسو راوباسو چې هغه څوک دی هو به راوباسو یا بل مثال واخله عائشة زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم وابنة الصديق اتهمت بهتانا عائشة رضي الله تعالى عنها النبي صلى الله عليه وسلم ببدا او ابو بكر الصديق لوردا اتهمت بهتانا فعل كم فعل مجهول فعل فاعل حذف ده نو نائب الفاعل بوله سره اورو هغه به ضمیر ده کم ضمیر پکې ده هغه به پټ راوباسو چې هغه څه شی ده هي ضمیر به راوباسو ولی ځکه بیبي عائشه مؤنثه ده هغه لپاره هي ضمیر استعمالیږي ان شاء الله امید درم چې په نائب الفاعل په مکمل بحث باندې به زموږ استاذو ذهن خلاص شوی وي او موږ ته به اوس مثالونه حل کول اسان وي راځو د کتاب مثالونو ته الامثله ادرس ولاحظ موږ تاسو ته درې قسمه مثالونه راکړلې اول جزء كتسوي كتب الطلاب الدرس فهم الدارس المسألة أعطي محمد الفقير درهما أدرك الشيخ رمضان سلو جملة دا شوليلي كما متاسو دي جملة توقورو كأي دا كم جملة دي معلوم جملة دي كمجهول جملة رازي كتب دا فعل معلوم دي كفعل مجهول دي نو كتب دا فارا فاعل سوك دي الطلاب دا فاعل دي لكل شاكر لي الطلاب و شاگردانو کرلی خب فاعل خو ذکر ده او منگو تاسو خدا سی آغستی و فعل معلوم آغی تول کیگی چه فاعلی وی نو آغی تا فعل معلوم ول کیگی نو کتبه و صده فعل معلوم ده فهم الدارس المسأله تا فهم و سکم فعل ده ده تول کیگی فعل معلوم که مجهول نو گورو چه آیت سوک پا درس پوشوه ده الدارس و سبق ویون که شخص فاعل خو ذکر ده نو فهمه کم فعل شو معلوم فعل ده ام دارنگ درم مثال کی اعطى محمد الفقير درهما اعطى كم فعل گورو فاعل ذکر ده بالکل ذکر ده چه سوک ده محمد ده خچه فاعل ذکر ده ندید فعل تسول کیگی معلوم فعل ول کیگی ادرک الشيخ رمضان راگیر کړه ده شیخ رمضان میشت راگیر کله مشر سړی شیخ مشر کستم ول کیگی لوی عالم تم ول کیگی نو ادرک فعل له خو نه پویګم چې کم فعل له ګورو فاعل ذکر ده بالکل ذکر ده څوک ده الشيخ خچ فاعل ذکر ده دی فعل ته کم فعل ول کیږي فعل معلوم او ته ول کیږي ځکه موږ سره قاعده ده چې کم فعل سره فاعل ذکر وي هغه ته فعل معلوم ول کیږي وس دغه څلور مثال موږ اړو فعل مجهول ته كتب فهم اعطى ادرك دغه ټوله جمله راخلو مجهوله جمله ته جوړو نو موږ ویلي چې څو کار به کوو درې کار به کوو یو فاعل به حذف کوو دویم کار به څه کوو د فاعل په ځای به نائب الفاعل راوړو دریم کار به څه کوو اولنی فعل چې دی د معلوم نه بیا وړو کوم خوا مجهول فعل ته مجهول فعل څه ته ویل کیږي چې فاعل حذف شي هغې ته ویل کیږي نو كتب الطلاب الدرس درې کار به کې کوو اول ته فاعل حذف کوو اول به دا کار کوو نو څنګه به راشي كتب الدرس جمله صحیح کیږي نه صحیح کیږي نو دویم کار به څه وکړو دویم کار دی ته راشه دې فعل کې تغیر پیدا کا فعل کې تغیر دی فعل معلوم نه مجهول فعل جوړ کا نو دا خو ماضی دی ماضی نه به مجهول څنګه جوړیږي هغه قاعده به زمونږ استاذ یادوي چې ماضی کې درې صورت لري یو عام صورت دی عام صورت داسې دی ما قبل اخر ته به کسره ورکي اخر حرف څه دی با دی
ما قبل اخر سده اغتا د تا تصور ک کسره ورکا خا اغه نمخ کی حروف تطور ک متحرک ضمه ورکا نمخ کی کاب د کاب متحرک د اغه ضمه ورکا كتبنا بس جول شي كتب دا دویم کارم وکو كتب وسپات شو الدرس درس بس شي کو وس فاعل حذف کړی د فاعل لی حذف کو مو سره دا قاعده و چې ورسته به جمله کې یا به مفعول به راغلی یا به جار مجرور راغلی یا به ظرف راغلی یا به مصدر راغلی نو اغینا به یو راواخلی نائب الفاعل به وګرځي که مفعول به راغلی بیا به مقر راخلی نور به نه راخلی نو دلته کو موږ وګورو الدرس دا خو مفعول به دی خو چې مفعول به دی دا نائب الفاعل که کنه فاعل دی لرې کو د هغې په ځای باندې اوس دا کښېنوه چې د هغې په ځای دې کښېنو د هغې حکم هم ورکه د هغې حکم څه دی هغه مرفوع دا اوس مرفوع وایه نو څه به جوړ شي کتب الدرس کتب الدرس ګوره درې کارم وکړل فاعل هم حذف کړو الطلاب هغه هم لرې کړو فعل کښې هم تغیر راوستو کتبن هم کتبه جوړ کړو فاعل چې م حذف کړو دارنګې نائب الفاعل هم د هغې په ځای راوړو څه هم راوړو مفعول به هم راوړو حکم هم د هغې ورکړو څنګه مو ویلله کتب الدرس همدقرنګې دویم مثال ته راشه فهم الدارس المسألة الدارس سبق ویونکي شخص ته ویل کېږي شاګرد ته ویل کېږي پوه شوی دی الدارس ویونکي المسألة د مسألې ویونکي سبق زده کوونکي چې د مسألې زده کوي هغې څه شو په درس باندې په مسله باندې پوه شو نو دې کښې هم درې کاره وکړه فاعل څوک دی الدارس حذف یې کړه حذف شو فعل کښې تغیر راوله کوم فعل دی ماضي فعل دی هماغه قاعده راواخله ما قبل اخر ته کسره ورکړه ما قبل اخر څه دی هذا فهیمه صحیح شوله هغې نه مخکې څه دی فا دی فا متحرکه ده که ساکن دی متحرکه ده ضمه ورکوله فهیمه دوه تغیره شول درېیم تغیر څه دی د فاعل په ځای نائب الفاعل اوس پیدا که کنه نو المسأله ته مفعول به دی دا راواله د فاعل په ځای باندې کښېنه او د هغې حکم ورکړه نو څنګه به شي المسألة مذكر ده كمؤنث ده مؤنث ده نو فعل ولا هم مؤنث راوړه نو څنګه ویل کېږي فهمت المسألة فهمت المسألة دریم مثال أعطى محمد الفقير درهما أعطى فعل ده معلوم فعل ده محمد فاعل ده الفقير أول مفعول درهما دویم مفعول لیکن موږ څنګه قاعده اغېستې وه درې تغییره کوو یو تغییر څه دی فاعل حذف کوو محمد هم حذف کوو دویم تغیر څه دی فعل کښې تغیر راوله اعطا نه به څه جوړ شي اعطیه به جوړ شي درېیم تغیر به څه کوو دارنګې نائب الفاعل پیدا کړه دلته خو موږ سره دوه مفعوله دي اوس الفقیر نائب الفاعل وګرځوم که درهم نائب الفاعل وګرځوم او موږ خو مخکې وویلله اولنی مفعول چې دی اولنی مفعول به دا به نائب الفاعل وګرځي د هغې حکم به ورکړي او دویم مفعول به په خپل حال پرېږدي نو څنګه به ووایو اعطیه الفقیر درهما نو اعطي بس شي فعل شي كم فعل مجهول فعل شو ولي فاعل حذف شو ولي اه محمد انت حذفكم الفقير دا سواق شو نائب الفاعل مرفوع ده بالكل مرفوع ده رفع بس باندې ده په ضمه باندې ده نو درهما څه شو دا مفعول به منصوب کا يا ساده دا سوايا او يا بدا سوايا چې مفعول به ثاني دو مفعول له سلورم مثال درازو ادرك الشيخ رمضان ادرك الشيخ رمضان د دې جملې نه مجهوله جمله جوړو څنګه وایو درې کاره پکې کوو اول فاعل تې حذف کړه الشيخ دا هم تې حذف کړو لرې م کړو فعل کښې تغیر راوله ادرك ماضي فعل دی ماضي کښې موږ څنګه تغیر راوستو ما قبل اخر ته کسره ورکړه اخره کښې څه دی کاپ دی که نه کاپ نه مخکې را ده دې له کسره ورکړه هغې نه مخکې متحرک پکې وګوره دال خو ساکن دی په خپل ځای پرېږده حمزه خو متحرکه ده هغې ته ضمه ورکړه نو څنګه به جوړ شي ادریکه ادریکه فاعل دې حذف کړلې نو فاعل په ځای باندې بل نائب الفاعل څوک دی رمضان هغه ولا نائب الفاعل که هغې حکم ورکړه که نه څنګه به ووایو ادریکه رمضانو ادریکه رمضانو رمضان راګیر کړی شوی دی بعد ته راشي بس جز کې سوی وقف الطلاب تحت الشجرة وقف فعل لي كم فعل لي معلوم فعل لي ولي زكا جي فاعل وصل ذكر دي الطلاب دي تحت ظرف دي ندلتا ظرف صراغ اللي جملة كي نتري تغيير كو صوت كم تغيير كو اول خو فاعل لريك الطلاب جملة لريك شو وقف كي دا فعل لي ديك تغيير ولا ماضي فعل لي هاي كي تغيير سنگ رازي مجهول سنگ جولي وقف وقف ما قبل اخر تكسرات مخكي كم متحرك دي اغيط الضمة وقف وقف
اوس نائب الفاعل بسکه نو موږ سره قاعده وکړه کوم مفعول به او مفعول به براوري کوم مفعول به نو دا غنه ورسته به وګورې کوم مجرور مجرور براوري کوم مصدر او مصدر براوري کوم ظرف او ظرف براوري دلته خو سره غل ظرف راغل دا ظرف راوخل نائب الفاعل وګرځوان څنګه وای وقف تحت الشجرة وقف تحت الشجرة وقف فعل مجهول فعل تحت داود سواق الشوادي دا نائب الفاعل ولواقي الشوادي همدارنگ شپګم جمله تراشه جلس الضيف على الارض جلس فعل الضيف فاعل على حرف جر الارض سواق الشوادي اسم مجرور واقع الشوادي نسم وایله شو سو کار کو د جمله کې درې کار باید کو چې کله مجهوله جمله جوړو فاعل ته حذف ک فاعل سوق دی الضيف دا می حذف کوم جلس فعل په دې کې تغیر راول کوم فعل ماضی دی جلس جلس ما قبل اخر لام د کسره ورکا هغه نه مخکې متحرک له ضمه ورکا جلس جلس نو څنګه برا چې جلس نائب الفاعل بس کې نائب الفاعل بس صرف مجرور وګرځي هغه اسم مجرور به وګرځي علاوه حرف جر شي الارض دا ول نائب الفاعل وګرځو نو سمو ول شي الارض نائب الفاعل مرفوع محلا او مجرورا لفظا لفظا چې دا مجرور دی ولی حرف جر په داخل شوی دی لفظي چې موږ وایو جر په وایو خو دا رنګ په زیاده چا ناشته په زیاده فاعل دی نو فاعل څه دی مرفوع دی نو په زیاده رفع کې دی نسم وایو جلس على الارض جلس على الارض ومثال تراشه فرح الفائز فرحا شديدا فرح الفائز فرحا شديدا خوشاله شو کامیاب شخص الفائز کامیاب فرحا شديدا ډیر زیات خوشاله شو فرح فعل الفائز فاعل فرحا دا مفعول مطلق شو مصدر واقع شو نو سره دې جمله کې سکه او تغییر کو مجهوله جمله جوړو الفائز فاعل لذات حذف كيو كارمكم فعل كم يود فرحه ديك تغيير ولا كم فعل ماضي فعل فرحه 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 ما قبل اخر تكسره اغينا مخك متحرك ده بصور كو ما وركم دارنج نائب الفاعل بس اولو نائب الفاعل ولا مصدر ولا كنا فرحا دينا سكا ده نائب الفاعل وغزو ده حكم وركن سن بول شي فرحه فرح شديد فرحه فرح شديد لرزيات خوشالي وتا ورسيدله خوشاله شو درنگ جيم جوس كراشا يستلم الناجح الشهاده يستلم فعل مضارع دي معلوم ده كمجهول له معلوم له ولي زكه فاعل سره ذکر دي سوق دي الناجح الشهاده ده مفعول به دي نورازو دي جمله نه مجهوله جمله څنګه جوړو درې کار وکاو اول کار بس فاعل حذف ک الناجح ده حذف شو دویم کار څه دی په فعل کې تغیر راوله یستلم دې کې به څنګه تغیر راولو دا خو مضارع دی مضارع کې موږ سره کومه قاعده وه یو هغه صورت دی دا عام صورت دی ما قبل اخر ته فتحه ورکو ما قبل اخر څه دی میم دی میم نه مخکې لام دی لام ته فتحه ورکه او اول حرف چې دی هغه ته به ضمه ورکو څه به ته جوړ شي یستلم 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 داسې ته جوړ شو خو ناجح دا خو حذف کړی دی دا فاعل ده فاعل په ځای باندې نائب الفاعل به څوک راولو دا غي په ځای باندې څوک کینه وسو الشهاده دا مفعول به دې کنه دا به راواخلو دا به نائب الفاعل کو دا غي په سیټ باندې به کینه دا غي حکم به ولور کوم دا غي حکم څه ده مرفوع ول کینه دا به مرفوع وایو نو څنګه به ول شي نو الشهاده دا خو مؤنث ده تثنیه فعل نو مؤنث فعل نو فعل له هم سره ولو مؤنث سره ولو نو څنګه وایو تستلم الشهاده تستلم الشهادة آخر جملة ترازم يقبل المؤمن بقضاء الله يقبل المؤمن بقضاء الله يقبل قبل مؤمن سرد الله قضاء فسبحان الله رزاكيكي فسلكيم نو يقبل فعل كم فعل معلوم فعل ولو تمعلوم فعل وزكتي فاعل ذكر ده معلوم ده ذكر شوه ده المؤمن ده اخكار ذكر شوه ده باي حرف جرش قضاء الله اسم مجرور واقع شو د دې جملې نه موږ او تاسو سره جوړو مجهوله جمله سو کار باید کودري کار فاعل ته حذف ک فاعل سو د المؤمن حذف شو يقبلو کی تغیر ولا نو يقبلو کوم فعل فعل مضارع دی دا غی قاعده څنګه و مجهوله کی ما قبل اخر ته فتحه ورکا اخر حرف صد لام دی لام نه مخکې صد بعد بس ورکو فتحه او اول حرف چې دی چا غیا دی له ضمه ورکو سبه جوړ شي يقبلو
فاعل حذف شوی دی، د هغې په ځای څه راوړو؟ هغه مجرور راواخله، دا ول نائب الفاعل وګرځوه. یقبل بقضاء الله، یقبل بقضاء الله په ځای د چا راغلی؟ د رفع دی. او دارنګې لفظن څنګه ویل کېږي؟ مجرور ویل کېږي، ځکه حرف جر پې داخل شوی دی. راځو عزتمندو شرح ته. شرح کې څه وایي؟ همدغه خبره ده، دوباره موږ ته خلاصه کوي. وایي الشرح: لاحظ الأمثلة السابقة. دا مخکینی مثالونه دا وګوره، معلومې که کتنه ورته وکړه. وتجد أن الفاعل الذي في العمود الأيمن، ورته به مونده کې فاعل الذي في العمود الأيمن چې هغه په ښي طرف باندې دی. عمود اصل کې ستن ته ویل کېږي، خو دلته مقصد څه دی؟ ګوره، موږ ته دوه قسمه جملې راکړلي، یو ښي طرف ته جملې دي، یو چپ طرف ته جملې دي. نو څه وایي؟ قد حذف في العمود الأيسر، وایي په دې اول جملو کې چې دی، چې ښي طرف ته کومې جملې دي، كتب الطلاب الدرس، وایي دې کې دا فاعل خو ذکر دی. وایي قد حذف، دقه فاعل حذف شوی دی، في العمود الأيسر په دې چپو جملو کې. ګوره، كتب الطلاب الدرس، هلته الطلاب فاعل دی، که د هغې مقابل کې چپ طرف ته موږ وګورو، كتب الدرس فاعل څه دی؟ حذف شوی دی. وقام مقامه المفعول به في الأمثلة من الواحدة إلى الرابعة، أو وقام المفعول تحذف كل دي وقام مقامه، دا غيب زيبان دي سرا غلد المفعول به، مفعول به راغل دي، دا فاعل بزيبان دي مفعول به، دا غيب زيبان دي رال دي. نزكو تا نائب الفاعل ملكيه، نائب چاة ملكيه چه دا مشر بزيبان دي كيني، دا غيب زيكار كي. في الأمثلة وی په څلور مثالونو کې، د اول نواله تر څلورمه پورې مثاله پورې. وی لأن الفعل متعد، وی ځکه دا فعل څه دی؟ متعدی دی. متعدی څه مقصد دی؟ یعنی مفعول غواړي. هر هغه فعل چې فاعل باندې اکتفا نه کېږي، پوره معنا نه ورکوي، مفعول ته محتاج دی چې مفعول ورسره ذکر شي. اوس که څوک داسې وایي كتب الطلاب، آیا جمله پوره معنا ورکوي؟ نه ورکوي. نو مفعول ته ضرورت لري. څنګه دی؟ كتب الطلاب الدرس. نزكوا توي لأن الفعل متعد، وقام مقام الفاعل في المثال الخامس، أو دارنجي ببنزم مثال كي أقول التفاعل حسب شوي دي، وقام مقام الفاعل ده فاعل بزيب عن تسوق راغلي دي، الظرف الظرف راغلي دي، المختص خاص أغي بوري. بنزم مثال سدي قول تحت ظرف دي كنا الطلاب حسبكو ده أغي بزيب تسوق راغلو نائب الفاعل تحت الشجرة دام راغلو. وفي المثال السادس بقم مثال كي وغور السشد، جلس الضيف على الأرض، الضيف دا فاعل دام تحزبكو. نو الجار والمجرور المختص، جار أو مجرور سده دا نائب الفاعل واقع شبري. وفي المثال السابع ومثال تلاشا سنغوي، فرح الفائز فرحا، فرحا مصدر واقع شبري، فاعل تحزبك دا غيب زيبان سر أغلي مصدر أغلي المصدر المختص. وذلك لأن الفعل لازم، ودا ولي دلتا ظرف أو جار مجرور أو مصدر راغل، زكا دا فعل لازم دي. وقف جلس فرحا، فعل لازم ستاويل كيجي چه أغا أسرب فاعل ذكر شي معنى والكي مفعول تأجتن لري. ولاحظ أنه أخذ أحكام الفاعل، ودام وقور دام معلومكا چه قور فاعل حزب شو دا غيب زياد نائب فاعل راورو. وأنه أخذ أحكام الفاعل، دا فاعل أحكام أغطى ورقشو. ګوره چې رئیس نه دی، رئیس په ځای باندې معاون کینی کنه، یا دارنګې مدیر نه دی، مدیر په ځای باندې وکیل کینی. نو وکیل مقه کار کوي چې کوم مدیر کوي، مدیر غائب دی، دلته اوس فاعل نه دی، هغه حاضر دی، هغه نشته دی، د هغې په ځای باندې نائب الفاعل راغلی. نو د هغې غونده کې حکم به هغهم چلوي، د هغې حکم څه و؟ هغه مرفوع ویل کېدو، دا به مرفوع ویل کېږي. انه اخذ احكام الفاعل، ودي نائب الفاعل لفاعل احكام اغستدي، فرفع عن دم مرفوع بالشويدي بده بمبيش ولكيغي. وانث له الفعل في المثال الثاني، او مؤنث الشويدي تسنيه فعل راوس للشويدي بكم مثال كي بدويم كي دويم مثال سدي. فهم الدارس المساله، نفهمت المساله، المساله نائب الفاعل سواق الشويدي مؤنث سواق الشويدي، نفعل له همس راغل للتسنيه راغل. بسوي ولاحظ أن الفعل في الأمثلة من الواحدة إلى السابعة، ودين سورة توقرة، ودي توقرة دا فعل چده دا أول مثال نوالة تروما بوري. كما فعل لي ماض ماضي دي، كتب فهم أعطى أدرك وقف جلس فرحة، تروم مثال بوري منصر سدي ماضي دي. وقد ضم أولهم،
اول حرف چې کله مجهول ته جوړې دا به څه ویل کېږي؟ مضموم ویل کېږي. ضمه به پوي، پیش به پوي. كتب، فهم، اعطي، ادرك، وقف، جلس، فرح. اول به مضموم وي. وكسر ما قبل اخره، اخرنه حرف چې به لمازي کېږي هغه ته به کسره ورکي. حينما بني للمجهول، کله به ورکي وکله چې دقه فعل نه مجهول جوړې. كتبنه چې مجهول جوړې وما قبل اخر ته بسور کې کسره ورکه، اول حرف ته کې متحرک او هغه ته ضمه ورکه. والفعل المضارع في المثالين، وفعل مضارع ته وګوره، دا کوم ځای کې په دوه مثالونو کې، کوم مثال کې؟ اتم مثال، نهم مثال کې. قد ضم اوله، و اول ته ضمه ورکه. اول څه دی؟ یاد کنا، يستلم يستلم، يقبل يقبل. خو اول کې ضمه ورکله. وفتح ما قبل اخره، او کومنګو تاسو یو ګورو ما قبل اخر ته فتحه ورکړل شوې ده. ګوره، یستلم یستلم، یقبل یقبل. اته مخکې ما قبل اخر سره فتحه ورکړل شوې ده. وکړه، حينما بني للمجهول، چې کله یستلمون مجهول جوړ شوې ده. ګوره، یستلم مجهول دې څنګه راغلی؟ تستلم الشهاده، ما قبل اخر لام دې هغه ته فتحه ورکړل شوې ده، اول ته ضمه ورکړل شوې ده. یقبل یقبل، ما قبل اخر بعده بات تصور کله فتحه، اول حرف صدی یاد یا تصور کله ضمه ورکله. القاعده، قاعده کی سوی؟ نائب الفاعل، نائب الفاعل تعریف کای ستویل کیږي. با چې مونږ ته تعریف په یاد یاد وی، نائب الفاعل څنګه ته پوسو کی ستوای؟ نو مونږ بوای چې اسم، اسم بوی، مرفوع، مرفوع بوی، یحل محل الفاعل، الفاعل په زبر اغلوی بعد حذفه، چې کله فاعل حذف کړی شوی وی. ويأخذ جميع أحكامه، ده فاعل تول أحكام بنائب الفاعل أخلي، أغاز سده مرفوع ده دابا مرفوع الكيغي. ويسمى الفعل معه، قورا مخي مفعول به، مخي تخلق مفعول به، ولوسو تخلق سوي نائب الفاعل. سيدة قورانو متنوي الفاعل تنوي خو نائب الفاعل خو توي كنم، مخي غريب منصوب راتو، والسنغ رازي مرفوع رازي، ده تول أحكام دي. ويسمى الفعل، ده ده فعل تبا بيسوي الكيغي، چې د سره ذکر شوی وي، معه مبنیا للمجهول، هغه ته به فعل مبنی للمجهول ویل کیږي. وینوب عن الفاعل، ښه چې فاعل دې حذف کړو، د هغې نه وروسته به بیا کوم شی د هغه کولی شي نیابت وکړي، د هغې په ځای راشي بعد حذفه، وروسته د هغې د حذف نه. المفعول به الاول، اذا كان الفعل متعديا، و مفعول به به راوړي اول، کله چې فعل متعدي وي. فعل متعدي څه دی؟ یعنی فعل خامخا مفعول غواړي. جمله نه صحیح کیږي تر څو چې مفعول به او سره ذکر شوی نه وي. نو چې فاعل دې حذف کړو، مفعول به خو به خامخا وي هلته، ځکه چې فعل متعدي دی. نو اقف مفعول به براوالي، هغه نه به نائب الفاعل جوړ کړي. والجار والمجرور والظرف المختص والمصدر المختص، یا کله جار مجرور راغلی وي په جمله کې، ظرف راغلی وي یا مصدر راغلی وي، دا کله راځي؟ چې کله فعل لازم وي، ځکه هغه بغیر د مفعول نه هم جمله پوره ورکولی کیږي. هغه سره صرف جار او مجرور کافی کیږي، یا ظرف کافی کیږي. لکه اخرني مثالونه کې چې موږ تاسو واغستل، نو فاعل له حذف کول هغې په ځای جار مجرور راوړه، یا ظرف راوړه، یا مصدر راوړه، چې کوم یو دې خوښه دی. خو کوم مفعول سره ذکر بیا به مفعول اول راوړي. اخره کې څه وایي؟ یبنى الماضي للمجهول بضم اوله، طریقه منتخی. ماضي مجهول څنګه جوړیږي؟ بضم اوله، اوله کې بضمه ورکی. وکسر ما قبل اخره، ما قبل اخر ته بکسره ورکی. خو عامه قاعده باید موږ داسې زده کو، ما قبل اخر ته کسره ده، هغې نه مخکې چې هر حرف متحرک و هغه ته به څه ورکو؟ ضمه ورکو، چې ساکن و هغه په خپل حال پرېږدو. ویبنى المضارع، مضارع نه به څنګه مجهول جوړو؟ وبضم اوله، اول حرف تبا ضمه وركو، وفتح ما قبلها، ما قبل الاخر چده اغه تبا سوركو فتح وركو. ان شاء الله دا عام خبري ودل تسل كتاب ولا خلاصه کړل. من ان شاء الله امید لرم چې مفصل ذکر کړل، مثال په مثال سره. د دین ورسته به منګه تاسو سره دوه تمرین را کړل. امید لرم چې ان شاء الله دا تمرین تاسو په خپل باندې حل کړئ. د وخت کم والد وجنا غسوي، ويضع خطا تحت الفعل المبني للمجهول، وعين نائب الفاعل فيما يلي. عين، ضع خطا، خط كده تحت الفعل المبني للمجهول. لان دي تقريبا نها جمله راكلي طول قراني اياتنا دي فعل مجهول بك معلوم كي هذا فعل مبني للمجهول. لي نو چې فعل مبني للمجهول لا غسر و بیا سزي کری فاعل نا فاعل خو غسر نشی رات لا غسر به نائب الفاعل وی بیا نائب الفاعل په کې معلوم کی چې کم یو فعل لی او کم یو نائب الفاعل دی. امید لرم ان شاء الله په اسانه به معلوم کی مقه قاعده بر اواخ لی. فعل کم یو دی،
ماضی دے که مضاری دے دی دا فارا فاعل سو دے باعل با یا مفعول بهی وی یا با مجرور وی یا با ظرف وی یا با مصدر وی دیم تمرین کی سوی ابن الافعال التالیه للمجهول لاند افعال لی سمع تقدم یستفهم ینادی فحص مارس حزن دا افعال لی و ابن دا جولکا ست جولکا ما للمجهول دیغ افعال معلوم افعال لی تی مجهول افعال جولکا چی سنگا جولیگی من سر قاعده و ماضی سنگا جولیدو ماضی که دری صورتونو ادارنگ مضاری دی اغت سنگا جولیدو ماضی ما قبل اخر تبا کسرا ورکی اغینا مخی چی سو اغی تبا ضمه ورکی چی متحرک و کساکینو پخپل حال بیبدی دی مضاری ما قبل اخر تبا فتح ورکی دا اغینا مخی چی اولا نه حرف رازی اغی تبا ضمه ورکی او اغنور صورتونم پکیری چی کلا منس که الیف راشی یا وو ما قبل اخر که مضاری که راشی و دغه نس جوړکا مجهول افعال جوړکا وضعها في جمل من انشائك بي وي وجمله جوړکا او دغه افعال پکې استعمال کا نو امید لرم چې ان شاء الله دا تاسو حل کې زب سر بیم ان شاء الله په بل خبرونه کې مختصر حل کما هر ځکه چې است د منار خو ګوریدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل لپاره عزت من خوشاله کامیاب آباد وسیم والسلام علیکم ورحمت الله شاریا یو منار فم